بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة آل عمران آيات نمبر 85 وَمَنْ يَبْتَغِي أَوْ سُوكْ جَغْوَارِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دَ إِسْلَامْنَ إِلَوَا دِينًا بِلْدِينَ فَلَنْ يُقْبَلَا هِسْكَلَ بَقَبُلْ نَكْرَيْشِ مِنْهُ دَهَغَنَا وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ اَوْ هَغَبَ بَآخِرَتْكِ مِنَ الْخَاسِرِينَ دَ نُقْصَان مُنْدُونَ كُنَ بَوِي او سوک چه پا دنیا کے دا اسلام نا علاوہ بل دین اختیار الغواری دے دا زان نیو دین جوڑی دا دین مانا دا زندگی تیرولو طریقہ نو دا ٹول نا صحیح دا زندگی تیرولو طریقہ دا دین اسلام نے نو کچا پا دنیا کے دا دین اسلام نا علاوہ بل لار اختیار کرا نا دیو پا آخرت کے نقصان مندون کی او دا نقصان با دائمی نقصانی دا با ناقابل تلافی نقصانی کتو ہر سو بیاو کے دا دغ نقصان ازالہ نشکولے پا دنیا کے ہر سو را گناونا و کفر ہر سو کے خوکا یو توبو باسن اللہ دے بخی خو پا آخرت کی کتری دی اوخ کو پزے بیا مونگا دی وینی اوخ کے توی کو دی وینی اوخ کے خو ما فی نشتا اللہ تعالی دی مونگا دی داغ ازلی بدبختی و دی داغ ازلی نقصان نوسا دی کیف سنگا با یه دی هدایت کوی اللہ قومن داس خلکو تا کفرو چه کافران شول منکر شول انکار یو کو بعد ایمانهم پس ده حقی ده ایمانونونا و شهدو او حقی گوائی ورکلا ان الرسولا چه دا رسول حقون بر حق ده و جاءهم او راغل ده دیتا بینات واضح دلیلونا نو هدایت با اللہ تعالی دا سے قوم تا سنگ ورکی چه آغی کفر اختیار کی پس دا دینا چه دا رسالت برحق دی اقرار کری او واضح دلیلون ورطا عمر آغلی دا غیلی دلی امی داکٹر اسرار رحمت اللہ علیہ دل تک لکلی دی چه مطلب دا دینا آغا یہودیان و آغا اہل کتاب دی چه آغی دا نبی علیہ السلام دا رسالت باقیدہ اقرار کرو دزلون اقرار کرو صرف ایمان یہ پا جب نورا وڑی دا زد و دا بغض و دشمنی دلاسا ڈاٹر اسرار رحمت اللہ علیہ بیان القرآن کی واقعی لکلی دا وکل چی دا نجران دا وفد نبی علیہ السلام لراتلو ندی که دا علقاما دو زامون یو ابو حارس و یو کرزو ندی کرز چی کم دی دا دو اس پی ٹکر او خوڑن را پریواتو ندو اوی وی دا لری چه کم کست دیری حلاک شی نعوذ باللہ لکه پیغمبر علیہ السلام دی حلاک شی دی رور وطوی ابو حورسا وی ستام مور دی حلاک شی وی دا تا سووی وی دا نبی بر حق دی وی دا ہو پا حق نبی دی مونچه ول روان جو نو دی دا شی دا زرون نمانده لیو او بھیم انکارو کو صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ السلام بی بیانو کیوا او دا ام یہودان وانون بے دی فرمائی چی کل ازو پا کور باندی لا وانو ما نوی زمان پلار او تریو بل سر خبری کولی داری واقعی خلاصه دا سرا ویو بلتیوی چی پا مقاک یو کس دا نبوت دا وکڑی دا لکتلل پکار دیا تلر شایا بزلر شم چی دا نبی بر حق دے وکن دے وی دے که یو کس مکی تراغی چی واپس راغی نوی زمان دا پلار دیتا پوس کی چی سنگا نبی دیو کا نده وی بلکل ٹک ٹاک نبی دی نوی سبا کو وی تر مرگ پروی مخالفت کو نوی ولی وی طول خبر زمان خلاف دی دی خلکو گواہی ورکل چی ان الرسول حق خود زدو دا بغض و دا حسدو دا دلاسه چی کم دی
کفر اختیار کو. والله الله لا يهدي هدایت نور کوي قوم الظالمين قوم د ظالمانو ته. اولئک هم داس خلق داس خلقو جزاء او هم سزا د دي سدا ان عليهم چې په هغه باندې به وی لعنت الله لعنت د الله والملائکه د فرښتو لعنت والناس اجمعين او د ټولو خلقو لعنت. اونیت الطالبین د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه کتاب د اردو ترجمه شته دی کې لږ ضعیف او احادیث لږ ډیر دي. یو ډیر اوږد حدیث هغه کې لیکلی دی چې داسې ظالمانو باندې د کائنات ذره ذره چې کم دی په کائنات کې چې کم ذره ذره سیز دی دا په د باندې لعنت وایي. خالدین فیها همیشه به وي هغې کې لا یخففو نه به شي سپکولی عن هم العذاب د دین عذاب ولا هم ينظرون او نه به دې ته مهلت ورکړی شي الا الذين مگر کوم خلکو چې تابو توبه وکړه. ګوره د دې باوجود د دې کفر باوجود توبه ویسته د دې زد او بغض او حسد باوجود توبه ویسته من بعد ذلک پس د دینه واصلحوا او نیک کارونه وکړو فان الله بشک الله غفور الرحیم مافی کوونکی مهربان ذات دی. س عجیبه ذات دی د دې باوجود دیم بخی خدا دی برعکس ان الذين كفروا بشک ها خلق چې کافران شول بعد ایمانهم پس د ایمان وروړلونه ثم ازدادو او بیا ترقی وکړه بیا نورم زیاد شول کفران په کفر کې مخکې لاړ په کفر کې ایڈوانس شو په کفر کې لن تقبل هر گز به قبول نکړی شي توبتهم توبه د هغې بس چې دی مړه شو چا چې د ایمان رړلو نه پس کفر خوښ کو بیا په کفر په حالت کې دی لواندې لاړ د دې نه به هېڅ کله چې کم دی توبه قبول نه شي و اولئک هم الضالون او دا گمراهان دي. ان الذين كفروا بشك كم خلق جي كافران شول وماتوا او مړ شول وهم كفار او حال دا چې دي کافران وو یعنی د کفر په حالت کې دي مړ شو فلن يقبل حس کلب قبول نکړش من احدهم لحس یو کس د دینه مل اول ارض وی په مقدار د ډکوالی د ځمکه زهبن سرزر ولا وفتدا اگر کچری په فدیه کې دی ورکول غواړي به هی هغه اولائک هم دا خلق دی لهم د چا د پاره چی عذاب علیم عذاب دردناک پدی و ما لهم او نبوی ده هغی من ناصرین سوک مددگار یقینا چا چې کفر اختیار کو د کفر په حالت کې مړ شول نو که په هغې یو تن لا په هغې کې یو تن لا ټوله ځمکه د سرو زرو نه ډکه ورکې او بیا دا فدیه پیش کی الله ته چې بس مونږ اوس آزاد کا مونږ دری غذاب نه آزاد کا هیڅ کله به دا تحفه دا ډالۍ او دا فدیه قبول نه شي او نه به دې څوک امداد کوونکي هم نه. مطلب دا ہے کہ کچر لیٹ سپوز پا قیامت کے دی کافران لدہ ٹول از مکا دس روز روڈا کا کے او دی دا فی فدیہ کے ورکول غالی زان خلاصول غالی ال دا خلاصی نشتا. مسند احمد کے یو حدیث تے رسول اللہ مبارک فرمائی وی جہنمی تبا دا قیامت پر روز اویلی شی کچری تا سرا دا ټول کچری ته دې سزاګانو نه ځان خلاصول غواړي او دا ټول ځمکه ته فدیه کې ورکې نه دې بوتي چې آو یعنی دا ټول ځمکه که ته تاسو ستا شي او د دې سزاګانو بدله کې ته ځان خلاصې فدیه ورکوي نه دې بوي چې بالکل دا زه ورکوم خو چې زه خلاص شم.
یعنی دی به د قیامت پر ورځو هر څه ته تیاری هر څه به فدیه کړي، یعنی لټ سپوز ثابت دنیا د سره او دی وی چې دا واله خو ما د دې غذاب نه خلاص کا. الله به ورته وي چې ما خو ستا نه د دې په نسبت ډېر لږ څیز غوښتی و، ډېر لږ څیز مې نه غوښتی و، دا خو ډېر لوی څیز دی. ګوره په ثابت مال کې 2.5% دا چې کم دی نو زکات دی، یعنی 45 روپو کې 1 روپۍ زکات ته 39 روپۍ تا سره دي، دومره کم مقدار د الله غواړي. او قیامت کې که انسان دا ټول هر څه کم نه فدیه کی کنه خلاصې به ونی. الله تعالی دې ماته تا سره باندې عمل کول توفیق راکړي. دې سره درې مصیفر ختم شو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.